وید شهادت زما ارمان وزا شهید یما مارا پسی ژاړه زه شهید یما دنیا دا غم دک تصویرونه به مې ګورې زه بنایم دا سپین مخ دې تنونه به مې ګورې زه بنایم دا سپین زندگی ایک کرائے کا گھر ہے ایک نہ ایک دن بدلنا پڑے گا موت جب تجھ کو آواز درتا میں پاک گلے کوش زمان کا برتا رازا کلا نہ کلا ماں بدعا کی دعوا کلا نہ کلا زما جنازه چې تیره وستا څوک سکے چار چړېږي په بیا ولاړ به وې په دروازه کې چار چړېږي په بیا زړه ټوټ ټوټ درپسې لټوم د کلي هغه تېره درپسې یو وارې غږ وکړه زما لپاره مر گیا نہ کبھی پچا باندھ ترسونا دادے سوگ لوگ دیکھ بسیا بسیا کورونا دادے سوگ دنیا عمر دی دیرے گی آخر صبر دے او دبر گئی سوگ خلاصی گی آخر صبر دے خالی لا سنا روانی بیان القرآن پارہ نمبر 3 12 نمبر روکو۔ اب اللہ پاک اپنے حبیب سے فرماتے ہیں آپ فرما دیجئے کہ اگر تم خدا تعالیٰ سے محبت رکھتے ہو تو تم لوگ میرا اتباع کرو، خدا تعالیٰ تم سے محبت کرنے لگیں گے اور تمہارے سب گناہوں کو معاف کر دیں گے اور اللہ تعالیٰ غفور رحیم ہے۔ بیان القرآن۔ جو قرآن پاک کا ایک آیات کا ترجمہ صرف سننے پر عمل کرے یا نہ کرے، اس کے سمجھ میں آئے یا نہ آئے، اللہ پاک اس کو 1000 رکعت نفلوں سے زیادہ اجر عطا فرماتے ہیں۔ سوک چې د قرآن پاک یو آیات ترجمه صرف ووري، عمل پہ وکړي یا ونکړي، زده شي یا نشي، الله رب العزت هغه ته د 1000 رکعاتو نفلو نه زیات اجر ورکوي۔ انشاءالله قرآن به زده کوو که نه؟ ټول ته درخواست دی د الله په لاره